نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. الله دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خپلې خپرونې سره اوسئ. قدرمند لیدونکو، همدا مهال تاسو د دینی لارښوونې پروګرام د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او اوري. نو تاسو کولای شئ چې پوښتنې وکئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو، زموږ د نن ورځې خپرونه هم د رمضان المبارک د آخري عشرې کړنو او اعمالو ته ځانګړې شوې ده. پرون مونږ په یو موضوع باندې بحث کړی و چې هغه التلافی لما فرط منا فی هذه الایام. په دغه شپو ورځو کې که مونږ نه څه کوتاهي شوي وي په اعمالو کې، په عبادت او بندگی د الله رب العزت کې، نو د هغې تلافی کول پکار دي. استغفار کول، توبه ویستل او بخنه غوښتل د الله رب العزت نه. نن یو دوه مسئلې نورې ستاسو د وړاندې انشاءالله بیانوو، ګرچې هغه مسائل بیان شوي هم دي او بیا به هم تاسو د علمای کرامو نه واورئ. دوهمه مسله هغه د صدقه الفطر، چونکې په دې باندې ډېره رڼا نه اچوم، زموږ ملګرو او وروڼو په دې باندې رڼا اچولې ده. فقط یو حدیث وایو او بیا ورځو درېمې مسئلې ته. قدرمندو لیدونکو، صدقه فطر دا په مسلمان باندې واجب او لازم ده. حدیث ته په دې باره کې دوه حدیث راغلي دي. یو د ابن عمر رضی الله عنهما روایت ده او بل د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما. ابن عمر رضی الله تعالی عنه نه نقل دي، هغه فرمایي: فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا صدقه فطر یا زکات الفطر نبی کریم صلی الله علیه وسلم په موږ باندې فرض کړی او لازم کړی ده. فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو مخکې د حدیث ته بیانولو نه ورځو اړیکې ته، ګورو چې موږ سره څوک د په اړیکه کې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. فکر کوم د ورور اړیکه قطع شوله. قدرمندو لیدونکو، ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت ده چې فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صدقه فطر دا فرض کړی ده، واجب کړی ده، مقرر کړی ده. دلته د فرض لفظ راغلی ده. نو عام علما کرام او عام ائمه د فرض او د واجبو ترمنځ فرق نه بیانوي. هغه وایي چې فرض او د واجب د یو حکم نوم ده. البته مونږ علما احناف فرق ذکر کړی ده چې د فرض او د واجبو درجه ده د فرض نه ښکته وي، او د فرض نه په انکار باندې انسان کافر کیږي، مسلمان کافر کیږي، او د واجبو نه په انکار باندې نه کافر کیږي. ورزو اړیکې ته قدرمند لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. الحمدلله. خورکی نوم دې راته ووایه او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ مهرباني وکړه خورکی. خورکی
دغه پوښتنه دی یو ځل بیا تکرار که موږ سم پوه نه شو. خلک چې زر د پي زر ځلې صلی الله علیه وسلم ووایي ښه خبره کوي. بله پوښتنه خو نه لرې خورې؟ بله پوښتنه مې دا ده، سر مې مینځه که نه غوږ کې مې له کوبه لاړې، هغه روژه ماته شوه که صحیح ده؟ سمه ده خورکۍ، جواب انتظار کوه انشاءالله جواب درکوم. نو ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام صدقه فطر دا فرض کړی ده. نو د فرض او د واجبو په منځ کې دومره خاص فرق نشته، البته دومره فرق هغه علما احناف بیانوي چې د فرضو نه په انکار باندې مسلمان کافر کیږي او د واجبو نه په انکار باندې مسلمان نه کافر کیږي. بل فرق دا ذکر کړی د علماو چې فرض هغه حکم ده چې د هغې ثبوت په قرآن سره شوی وي، او واجب چې ده د هغې ثبوت په احادیثو سره شوی وي. نو چونکې صدقه فطر وایي دا واجبه ده، ځکه د دې ثبوت په احادیثو سره راغلی ده. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي صدقه فطر مقرر کړی و، واجب کړی و، فرض کړی و. څومره واجب کړی و؟ صاع من تمر او صاع من شعیر، یو پیمانه د خرماو نه د کجورو نه، او صاع من شعیر یا یو پیمانه د وربشو. نو دلته د ابن عمر رضی الله عنهما پر روایت کې یو پیمانه خرما او یو پیمانه یا یو پیمانه اوربشی راغلی دي، او پر روایت د ابن عباس رضی الله عنهما کې هلته ذکر دي صاع من بر او قمح عن اثنین، هلته د غنمو نیمه پیمانه راغلې ده او د کشمشو نیمه پیمانه راغلې ده. او پیمانه هم بیا په دوه قسمه باندې ده، یو عراقی ده او بل حجازی ده. چونکه علما کرامو په دغه مسله باندې روشنایی اچولې ده نو زیات تفصیل ته نه ورځو. ورځو اړیکې ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هلو مدینه مون سره د کابل نه په لاین کې ده. السلام علیکم ورحمت الله. علیکم السلام ورحمت الله. میخواستم یک سوال داشتم. بفرمایی خواهر. گفتم مادر من سر اولاده خود روزه خورده، یعنی دو ماه سه ماه که خورده، آیا مرض شکر داره؟ میتونه با چی خون کنه که پس بگیره یا کفاره بتا چی کنه؟ پس گرفته نمیتونه خواهر؟ بله؟ پس گرفته نمیتونه؟ سمه ده خورک. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صدقه فطر دا لازم کړی او مقرر کړی ده، یو پیمانه خرما یا یو پیمانه د اوربشو څخه. په چا باندې لازم کړی او مقرر کړی ده؟ علی العبد والحر والذکر والانثى والصغیر والکبیر، په هر یو غلام او آزاد مسلمان باندې، او په هر نارینه او زنانه باندې، او په هر وړ او لوی باندې. په دې ټولو باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صدقه فطر دا لازم کړی ده. و امر بها، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر او حکم کړی ده، ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه، چې دا دې ادا کړی شي مخکې د وتلو د خلکو نه الی صلاح منځته، یعنی د اختر د منځ نه وړاندې مسلمانان کولی شي چې صدقه فطر ادا کړي. وخت هم موږ و تاسو ته د الله رسول صلی الله علیه وسلم ښودلی ده، د اختر د منځ ته د وتو نه وړاندې به صدقه فطر د ادا شي. او په دې کې حکمت څه ده؟ په دې صدقه فطر ورکولو کې نو ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي وی فرضها رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دغه صدقه فطر یا زمونږ استاد په عام اصطلاح کې چې ورته سرسایه وایو،
دا نبی علیہ الصلات والسلام زکه مقرر کړی و فرض کړی و په مونږ باندې دا زکه فرض کړی دا طهره للصائم من اللغو والرفس د روژدار د پاکوالی د پاره که په دې روژه کې سلغو خبرې کړی وي فضول او عبس خبرې کړی وي عبس ویناوی کړی وي نو د روژدار یا د روژې د پاکوالی د پاره نبی علیہ الصلات والسلام د صدقې فطر لازم کړی او مقرر کړی ده یو حکمت خو دا بیان شو چې په دې سره روژه او روژدار ورسره الله رب العالمین پاکی د هغه خبرونه د هغه افعال اقوالونه چې هغه په دې روژه کې کړی وي چې د روژې سره او د روژدار د شان سره لایق او مناسب نه وي او بل حکمت وای دا بیان کړی ده و طعمت للمساکین او د سرسایه په ورکولو سره چې دا اختر خرچه ده د مساکینو دپاره د غرباو دپاره د ناداره د بیوسه او د بیکسه خلکو دپاره دا یوه خرچه ګرځولې ده نو قدرمندو لیدونکو په دې کې ډیر زیات حکمتونه دي چا چې روژې نیولې وي عبادتونه او بندګي د خدای کړي په دې مبارکه میاشت کې نو په آخر کې چې صدقې فطر ورکه نو د لغو او بیهوده خبرې چې کمی دي کړي دي د هغې نه د پاکوالي دپاره نبی علیه السلام دا مقرر کړې ده ورزو اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام الحمدلله وروره نوم دی او د کوم ځای نه اړیکې نیولې کوم ځای نه وروره ده نور رحمان د کابل نه خامې رباني وکړي وروره پوښتنه یو ځل بیا مطرح کړئ وروره موږ دې په پوښتنه باندې وانخیست پوښتنه مو څه وه وروره ښه قرضدار باندې سرسایه نو نبی علیه الصلاة والسلام د سرسایې یا د صدقې فطر د ورکولو یو حکمت دا ښودلی ده چې په دې سره روژهدار پاکیږي د هغه لغو او بیهوده او عبس خبرونه چې ده په روژه کې کړي وي او بل ګورئ د اختر د نیکمرغه لوی اختر ورځ راتلونکې ده چې دا د خوشحالۍ ورځ ده الله دې په حقیقت کې زمونږ او ستاسو دپاره د خوشحالۍ ورځ وګرځي په ګران وطن افغانستان کې د امن د روغې د صلحې د آبادۍ د سوکالۍ او د خوشحالۍ اختر دې الله رب العزت وګرځي نو ګورې مونږ او تاسو باندې الله خوشحالۍ راوستې ده او دا بهترینه موقع ده نو په دې خپلو خوشحالو کې د خوشحالو نه ډکو ورځو کې مونږ دغه نادار خلک غریبان خلک بېوسه خلک کونډې یتیمان دا هیر نه کړو او د دوی لاسنیوی وکړو نو دې د لاسنیوي په خاطر باندې او په غرض باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه صدقه فطر لازم کړی او مقرر کړی ده تر څو چې په دې کې د غریبانو د بېکسه او د بېوسه خلکو لاسنیوی وشي او دوی هم د ځانونو سره د اختر په خوشحالو کې شریک نو قدرمندو لیدونکو ورزو اړیکې ته ګورو چې موږ سره په اړیکه کې څوک ده السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم سلام علیکم محترم سلام و رحمت الله و برکاتو سوق خوري او د کم زنه مالیار مده لغمان څه خمه اړ کنه ولې دا یو پښتنه داسې لرم چې کله اوس زه کله صفحانه کې کار کوم رئیس ما تراو ته په ما باندې بيخي نه وخت شوی حتی شپږ سرکات تراوي د ما نه تلي خو زه ځان ته مونږ کوم کنه فرض او برکات څنګه تو کوم دا درې رکاتو کې زه په شت کې اوسم چې دا جمع سره وکړم ښه ده او که نه ځان ځان ته وکړم نو تاسو خو وویلې چې زه ناوخته راځم درې رکاته ویتر واجب ښیي واده کول دي او چا سره یا کوم شی خوړل که نه دا خدمت دی په دې باره کښې لږ راته وضاحت راکړي نور ښه خپرونه ولري مولۍ صاحب وروره دا دوهمه پوښتنه دې بیا تکرار کړم قدرمندو لیدونکو د پروګرام په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو چیرته مزه بیا هم له موږ سره پاتې شي بیا هم ښه راغلاست ورزو ګورو موږ سره په اړیکه کې څوک دي السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام خورکۍ څوک او د کوم ځای نه خورکۍ مهرباني وکړئ موټر کې بنده ښه او
موږ په دې کور کې اوسېږو، دا ګروي ده، دا ګروي څه نه ده، دا موږ په قرض دی، دا ولګرو فرض کړی دی، دا کور په ګروي نیولی زکات باندې موږ روا ده که نه ده؟ پیسې مو قرض اخیستي دي او بیا کور هم په ګروي نیولی ده. هو پیسې مو قرض اخیستي او کور هم په ګروي نیولی، صرف هم ورکوو ګرام ورکوو. ښه، موټر د کاروبار د پاره مخیسته یی که د خپل کور د ضرورت د پاره مخیسته یی؟ نه، موټر دا څه خسته چې ګټو چې اته د کور نو ګرو کړي ګټو به موږ دې له کور کنه خسته ترنګړو اول ته موټر اخیستو. ښه، او سم دې له دوی موږ اخیستو چې موټر خسته کړم ته ته له لور سره کوم خلاص او هغه نه خسته یی نه خسته یو نه موږ ګټه ماته یې کوم چې نه راکړي موټر نه. ښه، بله پختنه کله واڅې چې مې دا وایې؟ ها، بله پختنه خو نه لري خورګي؟ نه نه، پختنه لرم، دوام پختنه. سمه، قدرمندو لیدونکو، د صدقه فطر یا د سرسایې مسله خو ذکر او بیان شوه چې دا په مسلمانانو باندې لازم او واجب ده، دا باید مسلمانان ورکي او د اختر د مانځنه وړاندې وړاندې باید ورکي. دوهمه مسله دا وه. درېمه مسله هغه د اختر د شپو هغه حالت ته مونږ او تاسو ورځو. ګورئ، مونږ او تاسو مانی چې الله رب العالمین خوشحالي راولي، نو مونږ په خپلو خوشحالو کې الله رب العزت نه رهو. ورځو اړیکې ته ګورو چې مونږ سره څوک د په اړیکه کې. السلام علیکم ورحمت الله. زمونږ غږ اورئ؟ بله، سلام مولوی صاحب. وعلیکم السلام، خورکۍ مهرباني وکړئ. مولوی صاحب، ما یو سوال پیژندل ډیر لازمی او ضروری ده. سټیم او کله دی دغه کار وکړ؟ اذانونه د سبعې اذانو شو، اخري اذان یې ونو چې اوس خلاصېدو کې او دغه ساعت کې ما زر زر ګولۍ د خپلو خوړو سره زد خلاص. اخري اذان په خلاصېدو کې و؟ هو، اذان اخره کې و. او همدا اول اذانو، بیا پس له هغې نور اذانونه هم وشو، څو اذانه نور وشو پس له هغې. ښه، یعنی اول اذان. هو، یو سوال بله هم لرم. ښه، مهرباني وکړئ خورې. دا فطر د روزې چې ده، دغه چې مور به چا ډېر غریب اوسي او ورندارګانې اوسي ورونه اوسي او هېڅ پیسې ونه لري، څوک دې ته ورکړي کېږي یا نه کېږي مور باندې؟ مور ته، مور ته ورکړي، ورونه ورسره یې که نه، ورندارګانې ورسره یې، او پیسې ونه لري سره کور کې چې مصرف وکړي. ښه، بله پوښتنه خو نه لري خوراکي؟ نه نه. سمه ده، د جواب منتظره اوسېږي، انشاءالله جواب درکړو. نو قدرمندو لیدونکو، بل دریمه مسله هغه د اختر د شپو هغه حالت ده. مونږ او تاسو باندې الله رب العالمین چې خوشحالي راولي، نو په خوشحالۍ کې باید مسلمانان د الله شکر ادا کړي، د الله د نعمتونو، د الله د احساناتو، الله چې کومې دروازې ورباندې زمینی او آسماني د راحت او د خوشحالو را خلاصې کړي وي، د هغې شکر ادا کول پکار دي. او که چیرې خدا نخواسته یو مؤمن مانی، مسلمان مانی، تکلیف راځي، سخت ورباندې راځي، د مشکلاتو سره او د پریشانیو سره لاس او ګریوان کیږي، نو د ستونزو د مشکلاتو په وخت کې به مونږ او تاسو باید صبر وکړو. نو په مشکلاتو کې صبر کول او په خوشحالیو کې شکر ادا کول دا د مؤمن شان ده او نښه او علامه ده، او په دې دواړو باندې الله رب العالمین مؤمن مسلمان ته اجر او ثواب ورکړي. ورزو اړیکې ته ګورو چې موږ سره په اړیکه کې څوک ده. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مولوی صاحب محترم، بخیر. شکر د ورور. څوک او د کم ځای نه ورور؟ زه له حسین خیل نه پوښتنه کوم. هغه محمد پکتیاوال خبرې. لال محمد پکتیاوال. هو مولوی صاحب، د سرسایه چې ده د لمانځه په وخت کې ورکوي، که لمانځه د مخته د سرسایه ورکو څه رقم ده؟ او د سرسایه ما خو دا ځینې سرسایه ډېر مسکنان ووتن اوس ورکړې ده، پرې کړې مې ده، ځینې پاتې دي. هغه مسکنان ما په نظر کې نه دي، باید سرسایه اوس ورولم ور یې کړم. دا ځینې وایي وایي نه، د لمانځنه وروسته ورکړه، لمانځنه مخکې دا سرسایه ورکړه. دا خبره څه راکړه؟ سمه ده وروره. بله پوښتنه خو نه لري؟ بله پوښتنه خو نه لري؟ نه، بله بس. سمه ده، د جواب منتظر اوسېږي انشاءالله. نو قدرمندو لیدونکو، الله رب العالمین چې کله مونږ به تاسو باندې خوشحالي راولي، مونږ به د هغې شکر ادا کوو.
نو الله رب العالمین د طرف نه اوس مونږ باندې د لوی اختر دغه ورځ را روانه دراتلون کې ده. الله به مونږ او تاسو باندې ان شاء الله راولي، الله دې په خیر او عافیت او سلامتی سره راولي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، من قام ليلة العيدين محتسبا لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. چا چې قیام وکړ په دوو شپو د اختر د خوشحالو کې، د اخترونو کې، یعنی دغه دوه شپې د اخترونو، یو وړوکی اختر ده او بل غټ اختر ده، د دې اخترونو په دې دوو شپو کې قیام وکړ، شب بیداری پکې وکړه، دغه شپې په عبادت او بندگی د خدای کې رونه تیرې کړلې. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بشارت ورکی، نبی علیہ الصلات والسلام خوشخبری ورکی، لم يمت قلبه، د هغې زړه به مړ نه شي، یوم تموت القلوب، په کومه ورځ به چې ډیر زړونه مړه شي، چې هغه ورځ د قیامت چې ډیره سختۍ ورځ ده، د هیبت نه ډکه ورځ ده، داسې ورځ راتلونکې د قدر مندو لیدونکو، چې الله رب العالمین فرمایي، وتضع كل ذات حمل حملها وتضع ان زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت. هر پی ورکوونکې او شوده ورکوونکې زنانه دا به د خپلو اولادونو نه غافله شي. وتضع كل ذات حمل حملها، او هر حامله خزه، حملداره خزه، دا به د قیامت د هیبت د وجې نه، د سختۍ او د ویرې د وجې نه خپل حملونه وغورځي. وتر الناس سکارا، او ته به دا خلک ګورې، داسې به یې ګورې چې دا نشه دي، لکه څنګه چې یو انسان نشه کړي، یو ړنګ بنګ روان وي، ګډ وډ روان وي، نو دا ورځ د قیامت به داسې سخته ورځ وي، د هیبت نه ډکه، چې ټول خلک به پریشان وي، ړنګ بنګ به روان وي. وما هم بسکارا، الله وایي حال دا چې دا به نشه نه وي، ولکن عذاب الله شدید، لیکن د الله عذاب ډیر سخت د قدرمندو لیدونکو. الله رب العالمین فرمای، دا به داسې ورځ وي چې اسمانونه به راوغورځېږي، غرونه به لکه د ډنډ ډټکړی شوي مالوچو، لکه هغه نداب چې مالوچ ټکوي، داسې به دا غرونه په هوا باندې رواني، نظام د ځمکې و اسمانونو درهم برهم به شي. نبی علیه السلام فرمایي، چا چې د اخترونو په دې شپو کې د الله عبادت وکړه او دغه په عبادت کې رونه تیرې کړلې، نو په هغه ورځ چې ډېر زړونه مړه کېږي، د هغه زړه به انشاءالله دا به نه مړ کېږي. نو ډېرې بهترینې شپه دي، شپې دي، په کار ده چې موږ او تاسو په دغه شپه کې هم الله یېر نه کړو او د الله عبادت او د الله بندګي پکې وکړو. ورځو اړیکې ته. السلام علیکم ورحمتالله وبرکاتو. اړیکه موږ سره پرې شوه. نو قدرمندو لیدونکو، دغه دوه مسایل وي او نور هم ډېر مسایل دي د اختر د ورځې نه وړاندې وړاندې، انشاءالله په هغې باندې به زموږ گران او قدرمن رور مدنی صاحب هم غږیږي او په هغې باندې به رڼا اچوي. نو ورځو د قدرمندو لیدونکو د سوالونو هغه ځوابونو ته ورځو، انشاءالله که بیا وخت باقي و بیرته به راګرځېږو خپلې موضوع ته. پرون په آخر کې یوه پوښتنه زموږ نه پاتې شوه، د وخت د کمی په اساس او وجه باندې یو ورور دا پوښتنه کړې وه، پوښتنه یې دا کړې وه چې د فدی او د کفاری په منځ کې فرق څه ده، یو فدیه یي او بله کفاره یي. نو قدرمند الوروره، علمای کرام او ذکر کړي دي چې دومره خاص فرق نشته د فدیه او د کفاری په منځ کې، خو البته بعضې علمای کرامو یې فرق ذکر کړی، لکه امام بدر الدین الزرکشی په خپل کتاب المنصور کې د فدی او د کفاری په منځ کې فرق واضحه کړی ده. ذکر کړی دی چې کفاره چې ده، لا تجب الا على ذنب تقدم بخلاف الفدیه. کفاره چې عام طور سره مؤمنان کفاره ورکوي، نو د هغې ګناه د وجې نه چې هغه ګناه یې مخکې کړی وي، مخکې به تې ګناه وي او وروسته به بیا د هغې ګناه دا کفاره ورکوي په خلاف د فدیه سره. لکه که تاسو ګوره فکر کړی، دا د روژې میاشت ده، د روژې میاشت کې د ورځې په جریان کې یو مؤمن مسلمان راپورته شي او د خپلې بیبي سره صحبت وکړي، همبستري وکړي او جماع وکړي، ګوره دا یې د ګناه کار وکړه، د ګناه کار یې وکړه. دغه علما کرامو مثال ورکړی ده، قصدن یې هغه وکړله، همبستري او جماع وکړله، نو دی به بیا کفاره ورکوي، یعنی قضایي روژې سره به شپېته روژې پرله پسې نیسي، شپېته روژې نیول یا شپېته مسکینانو ته خوراک ورکول دا کفاره ده. یا د زهار مثال علما کرامو همدغه بعضې علماو چې دا فرق یې واضحه کړی ده، د زهار مثال یې ورکړی ده. یا د قسم باره کې چې یو څوک قسم مات کړي، الله فرمایي فکفارته اطعام عشرة مساکین، لسو مسکینانو ته به طعام ورکوي، یا به جامه ورکوي، یا به درې روژې نیسي.
نو دې ته کفاره ویل کی او فدیه هغه ته ویل کی چې مخکې ته ګناه نه وي خو د عجز د وجې نه په انسان باندې لازمیږي. ان شاء الله دې ته بیا هم راځو ورزو اړیکې ته ګورو چې موږ سره په اړیکه کې څوک ده. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. څوک خور یو د کم ځای نه؟ مهرباني وکړئ خور یو. بله پوښتنه خو نه لري خور یو؟ نو امام بدرالدین زرکشی رحمه الله په خپل کتاب المنصور کې ذکر کړی دی چې کفاره د ګناه د وجنه لازمیږي په مؤمن مسلمان باندې چې مخکې ګناه کړی وي، او فدیه هغه ته وایي چې بغیر د وقوع د معصیت نه دا لازمیږي په انسان باندې. لکه عجز په روژه کې، روژې میاشت راغلی ده او انسان ډیر عاجزه ده د مرض د وجنه یا د زړوالي د وجنه، چې یو سبب موجود ده، انسان ډیر زوړ ده، هغه د عمر اخري سرحد ته رسیدلی ده یا داسې دوامدار شکل سره مریضي لري، دی نشي کولی چې دی روژه ونیسي، نو بیا کولی شي چې د دې روژې فدیه ورکړي. هغه فدیه هم معلومه ده چې مونږ ذکر کړی ده او بیان کړی ده. ورزو اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. ولیک یا خوی جوړی؟ الحمدلله وروره. نوم دی او د کم ځای نه دی اړیکه نیولې؟ نوم دی احمد دی، د کانې ولسوالۍ نه تاسو ته په تماس کې. احمد خان وروره مهرباني وکړه. ولیک یا پوښتنه مې دا ده، مجداحت کې په دا سرای څو دي او کوم دي په دغه معنی؟ او که کانه قرباني ته پاتې ده، قرباني صدقه ده، که قرباني ده به دلته هم کوي داجي او که نه هلته به هم کوي. سمه ده وروره، سمه ده که قرباني دې پاتې شي. نو د پرونی هغه ورور چې پوښتنه یې کړې وه چې د فدیې او د کفارې په منځ کې د فرق هغه پوښتنه یې کړې وه، هغه پوښتنه خو ځواب شوه. الله دې وکړي چې ستاسو ذهن ورباندې خلاص شوی. یو خورکۍ د ارزان قیمت نه اړیکه نیولې وه او پوښتنه یې دا وه چې څوک زر ځلې صلی الله علیه وسلم ووایي نو ثواب یې کیږي او که نه کیږي؟ بالکل ثواب یې کیږي، درود شریف ډیر زیات ثواب لري. صلی الله علیه وسلم مونږ په هغه حالت کې او په هغه وخت کې وایو چې د الله د حبیب سید الانبیا سید البشر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پاک او مبارک او نورانی مبارکه نامه یاد شي، نوم یاد شي، نو هغه وخت کې مونږ د الله په حبیب باندې درود شریف وایو صلی الله علیه وسلم. دا باید وویلی شي. خو د هغې نه علاوه تاسو د درود شریف سره سره تاسو کوشش کوئ چې د قرآن عظیم الشان تلاوت وشي او په پابندۍ سره وشي، علی الدوام پابندۍ سره د قرآن عظیم الشان وشي او د قرآن کریم د تلاوت سره سره ذکر و اذکار دا وویلی شي. او درود شریف که لوستلی څوک وایي او غواړي چې درود ووایم، نو بهترین درود هغه درود ابراهیمی ده چې کوم چې مونږ او تاسو په منځ کې وایو، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم، او اخره پورې اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید. نو چې درود وایي کوشش کوئ چې مکمل درود باید وویلی شي او بیا وایي. ورځو اړیکې ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. الحمدلله فضل خدا است. مهربانی، کی هستی؟ از کجا تماس گرفتی؟ قایسه بهشت هستم، از کابل تماس گرفتم. مهربانی بفرمایید. قایسه یک سوال داشتم، گفتم درباره ایست که چی زکات تمامه گرده، یعنی گفتم پدر من از یاد کدا رستیم همین تجار هست مالش که هسته به قرض قرضدار یاد هستیم، همین پیسه دار رو نستیم و قرضدار از یاد هستیم، کل وسایل خانه هم یعنی متعز داریم، خانه داریم، اینیم خرچ خوراک ما خوب است، یاد پیسه دار هستیم، اما نمی فهم که اگر کس قرضدار باشه سرش زکات نگده. یعنی خوراکی چه پلاری تاسو تا درکی در صدقه فطر؟ درسته. چه پلار تاسو تا صدقه فطر درکی؟ نه ندارم. قایسه به قایسه گفتم که فارسی همیشه جواب بدین. خب صحیح، کی برید صدقه بتا؟ پدر برید میتا؟ خب بسید.
خا ورزو اړیکې ته دی خورکی بل پښتنه دا کړي و چې سر می وینځ او به می وخت لاړې په دې سره خورکی روزه نه خرابي. انسان چې کله غسل کوي یا اودس کوي غسل په حالت کې خو طبعاً دا ده چې سړی چې سر باندې اوبه اړوي نو هغه غوږونو کې هم داخلیږي خولې ته هم ننوځي، خو البته کوشش چې دا کوي چې تیرې نه کړي، که تیرې شي ورنه دا اوبه ورنه تیرې شي او روژه یاد وه نو بیا ده باندې روژه ماتیږي او قضا ورباندې لازمیږي، کفاره ورباندې نشته. غوږونو کې اوبه ننوځي په دې سره روژه نه خرابیږي، خو البته کوشش به دا کوي چې په غوږ کې دوایي وانهچوي، دوایي وانهچوي په غوږ کې، دوایي څوک وانهچي په سترګو کې وانهچي او په پوزه کې وانهچي، ځکه دې سره بیا روژه خرابیږي. مدینې خور د کابل نه اړیکه نیولې وه، پوښتنه یې دا وه چې مور مې روژې خوړلې دي، شکر مرض او تکلیف لري، نو څه وکړي؟ روژې بیا نیولی هم نه شي. نو خورکۍ مخکې هم مونږ وویلې چې دا فدیه په مؤمن مسلمان باندې په هغه حالت کې لازمیږي چې دا انسان عاجز شي د روژې د نیولو نه، د مرض په سبب باندې یا د ډېر زوړوالي په سبب باندې. نو مورکۍ دي چې شکر مرض ورته لګېدلی ده او دا ډېره زیاته په عذاب ده او په تکلیف ده، او د روژې په د نیولو په صورت کې مرض زیاتیږي، زیاتوالی پکې راځي، نشي کولی چې روژه ونیسي، نو بالکل کولی شي چې د مور د روژو په بدل کې تاسو فدیه ورکوي غریبانو مسکینانو فقیرانو ته. ورزو اړیکې ته السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. وعلیکم السلام مولوی صاحب محترم، څنګه چې له جوړې خیر خپل خیر؟ الحمدلله د خدای احسان ده وروره، مهرباني وکم. مننه مولوی صاحب. مولوی صاحب زما یو پوښتنه وه. ښه مولوی صاحب، پوښتنه مې دا وه، مالې دوه ورځې مخکې زه چې کور ته راغلم نو زما داسې لکه په ګیره مې داسې درد غوندې و، نو د آبي زمزم اوبه ایښې وې نو هغه ما راواخیستلې، نو بیخي زما په ذهن کې نه و چې یعنی ما لا روژه نیولې ده، نو هغې نه ما لږې اوبه وڅکلې، نو بس هغه مې چې تېرې کړلې نو بیا زما ذهن ته راغلل چې ولاړ ما روژه نیولې ده، نو هغه یعنی اوبه هغې اوبه نه وروسته چې ما ته را یاد شو چې ولا ما روژه نیولې ده، زه په دې خپل دغه باندې داسې لږ شکي یم چې روژه خو به مې خرابه شوې نه وي. سمه ده وروره، په هیره سره په هیره سره دې څکلي. ښه او رانه هغه ټایم کښې رانه هېره وه چې کوم ټایم کښې ما اوبه وڅکلې. بله پوښتنه خو نه لري وروره؟ نه نه مولوي صاحب، د جواب منتظر اوسېږي، انشاءالله جواب درکړو. دارنګي مدینه خور بله پوښتنه کړې وه، یوه پوښتنه خو یې ځواب شوه، بله پوښتنه یې د نظر په اړه باندې کړې وه چې یو چا په خپل ذمه باندې په خپل ځان باندې نظر منلی وي، لازم کړی وي چې زه به دا کار کوم او بیا هغه کار ته هیر شي او نظر باندې عمل ونه کړي، نظر په ځای نه کړي، نو څه وکړي؟ ګناهګاریږي که نه ګناهګاریږي؟ بالکل خورکۍ ګناهګاریږي، نظر کول نه دي په کار اول کې په اسانه. ورزو اړیکې ته السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. ښه مونږ سره اړیکه قطع شوه. نو خورکۍ دا ده چې نظر کوشش دا کوي چې نظر په ځان باندې یو شی مه لازموي. بعضې خلک نظر په خپل ځان باندې لازم کړي چې که فلانی حاجت زما الله رب العالمین پوره کړه، یا فلانی مریض زما الله رب العالمین جوړ کړه، یا فلانی مشکل الله رب العزت زما حل کړه، نو زه به دومره روژې نیسم، یا دومره صدقه او خیرات به کوم، یا دومره داسې نیک اعمال به کوم. ګورئ د هغه کار د کېدو په صورت کې بیا په تاسو باندې دا کار هغه کار چې کوم کار تاسو نظر کړی وي، نظر او منښت مو کړی وي، په خپل ځان باندې مو لازم کړی وي، هغه بیا په تاسو باندې واجب کیږي. که وی نه کوي دا تاسو ګناهګاری غاړه مو بندیږي. د نظر نه علاوه تاسو الله ته زاری کوي، کوشش وکړئ چې الله ته زاری وکړئ، صلات حاجت کوئ، صورت یاسین شریف لولئ، الله ته زاری او فریاد کوئ، د شپې په اوقاتو کې الله ته راپورته کیږئ، تهجد کوئ. الله خو ډیر رحیم ذات ده، ډیر کریم ذات ده، ډیر مهربان ذات ده. دا دې څوک نه وایي چې زما دعا نه قبلیږي، دعا بالکل قبلیږي او الله پاکې قبلوي، یا دعا قبلوي، یا هغه دعا چې دغه مصیبتونه او بلاګانې چې ته راځي د خوا ته را رواني، هغه ورباندې الله رب العالمین دفع کوي، یا د هغې اجر او ثواب الله رب العالمین مؤمن مسلمان ته په ورځ د قیامت باندې ورکوي. کله چې وایي په ورځ د قیامت دا انسان د خپلو دعاګانو هغه اجر او ثوابونه وګوري، نو انسان او مسلمان
مسلمان به دا تمنا کوي ارزو بکی چې کاش کی میو دعا هم نه وای قبول شوی دا غی اجر او ثواب الله ماته دلته ساتلی وای نو مایوسکی گئی ما مایوسی گناہ دا نا امیدی گناہ دا اللہ دا رحمت نا لا یئسوا من روح اللہ الا القوم الكافرون دا اللہ دا رحمت نا صرف کافران مایوسکی گئی نا امید کی ورزو اڑی کی تا گورو چې موږ سره پاڑی کې سوک دا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ سلام مولای صاحب و علیکم السلام و رحمت الله سوک خور یو د کم زینم مولای صاحب لیلا د کښ تخینه خبرې کوم ما یو ځکه خوښتنی مهرباني وکړئ خوري یو خو دا زه هېڅکله پېشنامه یې نشم کولی چې کله دومره چای وخورم دلبري راته پیدا کېږي دا مو کمال روزه دي پېشنامه یې نشم دې جواب راسته دا ګناه لري که نه لري او بل دا د پېشنامې وعده دوه نیمو نه وروسته زه د تسبو مونځ کوم څو د سبایي مونځ کېږي خو به دغه نه لري چې په دې ټیم کې مونځ وکړم خورکۍ دغه پښتنه د دوه نیمو نه وروسته صلات تسبیح کوي او صلات تسبیح مونږ کوم خو چې څنګه د سهار اذانونه کېږي هغه سهار ته زما څنګه چې الله خوښه کړي زه د مونږ خلاصوم سمه ده صحیح ده خوره بلې پښتنه خو نه لري ورزو د نور رحمان ورور پښتنې ته نور رحمان ورور د کابل نه اړیکه نیولې وه چې قرضدار باندې سرسایه کیږي او که نه کیږي که دا پخپله باندې قرضدار وي نو بیا خو ورباندې سرسایه نشته د سرسایه دپاره نصاب ده نصاب مونږ ویلي وو چې 250 تولې سپین زر یا د هغې قیمت چا سره موجود وي چې تقریبا په دغه وختونو کې څه د پاسه سلیری زر روپۍ جوړېږي یا د دې نه پاس که دا صاحب د نصاب وي نو دی کولی شي چې دا صدقه فطر ورکي او که دی غریب وي بېوسه وي ناچاره وي هېڅ یې په لاس کې نشته غریب ده نو بیا په ده باندې صدقه فطر لازم او واجب نه ده نور مسلمانان کولی شي چې بیا دا غریب ته بېوسه او عاجز انسان ته بیا صدقه فطر ورکي نو صدقه فطر کې نصاب شته نو نصاب که صاحب د نصاب نه وي او دی غریب وي نو صدقه فطر ورباندې لازم او واجب نه ده ورباندې مالیار د لغمان نه پوښتنه کړې وه شفخانه کې وایي کار کوم ډیر زیات ناوخته راځم نو اکثره 16 رکاته او یا 14 رکاته 16 رکاته مانه تیر وي 13 رکاته نو زه دا 3 رکاته په جمع نه وروره اول ته کوشش دا وکړه ترتیب ډیر لازم ده خاص کر بیا لکه څنګه مخکې ورځو کې زمونږ ګران ورور دا خبره یاده کړه چې د فرض او د واجبو په منځ کې ترتیب ډیر لازم او ډیر ضروری ده فرض وکي او د فرض نه وروسته بیا تراوی وکي او چې کله تراوی ختم شي په اخر کې بیا ځان ته بیا که په جمع سره ولی نه وي ځان ته بیا ویتر وکي دغه ترتیب ډیر لازم او ضروری ده خاص کر د فرض او د واجبو په منځ کې نو فرض باید اول ادا شي بیا تراوی ادا شي او په اخر کې بیا صلات ویتر ادا کی ځان ته بیا وکه نشي کولای چې یاره 4 رکعات تراوی دي کړي وي او بیا واجب هم د امام سره وکي او بیا دا وروسته 4 رکعات فرض او بیا دا 16 رکعات تراوی ځان ته کوي نو دا طریقه درسته او صحیح نه ده ترتیب ډیر مهم او ضروری ده بل مالیار پوښتنه دا کړې وه چې واده په قسمت باندې ده او که نه بالکل وروره دغه تقدیر او مسله خو بعضې مخکې هم زمونږ قدرمندو او عزتمندو علمای کرامو په دې باندې رڼا اچولې وه دا تقدیر باره کې چونکې دا تفصیل او تشریح ته ضرورت لري دا مسله ډیره داسې مسله ده چې هغه تشریح او تفصیل ته وضاحت ته ضرورت لري یو تقدیر مبرم ده او بل معلق ده نو کوشش به کوي انسان چې ځان دپاره انتخاب وکړي داسې نه چې په پټو سترګو هر څه قبول کړي او کوشش به کوي سعی به کوي بندګي به کوي هلې ځلې به کوي نو چې کم څه الله رب العالمین دته لیکلي وي هغه به الله رب العالمین دته رسیږي او دته به رسیږي بالکل دا په قسمت باندې ده ښه قسمت باندې ده میرویس ورور د کابل نه اړیکه نیولې وه پوښتنه یې دا کړې وه چې یو انسان جما وکړي د روژه ماتي نه وروسته د خپلې بیبي سره صحبت او همبستري وکړي او بیا غسل ته هیر شي تر ناوخته د شپې پورې یا شپه مور باندې تیره شي
بیا د پښمنۍ وکي او د ورځې په جریان کې بیا د غسل وکي نو په روژې باندې اثر خو نه غورځيږي. نه وروره کوشش تا کول پکار دي چې څنګه سړی انسان باندې غسل لازم شي نو فورا غسل کول پکار دي. ځان په غسل کې همداسې پاتې کول نه دي پکار. دا یو قسم نحست ده، سپیروالی د انسان ده. انسان داسې چې هغه ځمکه باندې دی بیا ګرځي، هغه ځمکه د دې نه بده ګڼي چې یعنی یو پلیت انسان، یو ګنده انسان، یو مردار انسان په هغې باندې ګرځي. نو ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین، الله پاکان خلک خوښوي او توبه کوونکي خلکو سره محبت او مینه ساتي. نو کوشش کوئ چې ځان په همداسې ګندګي کې او په غسل کې مه پرېږدئ. څومره چې زر کولی شئ غسل وکئ نو غسل وکئ او طهارت او پاکي حاصله کړئ. او که نه هیر شي سړی نه نو بیا په روژه باندې کوم اثر نه غورځېږي. نو چې کله درته رایاد شو نو بیا غسل وکئ او روژه ونیسئ، نو کوم مشکل نشته، په روژه باندې څه اثر نه غورځېږي. میراج الدین ورور د غزنی ولایت نه اړیکه نیولې وه، ویلې چې اومه میاشت مې دا ډېر سخت ناجوړه او مریض یم. او روژې مې ونیولې خو د روژې په نیولو سره زما لاسونه او زما د بدن د اعضا و اندامونه دا وچیږي، وچ شول. نو ډېر زیات تکلیف یې راته و. ډاکټران راته هم مشوره دا ده چې ته روژه نشې نیولی، ولې روژې نیسې؟ نو ګرانه وروره، چې دغسې مریضي ته ولرې او داسې سخت حالات کې ته قرار ولرې چې په روژو نیولو سره ستا او میاشتې دې مریضي هم تېره کړې ده او د او روژو په نیولو سره ستا اندامونه او ستاسو لاسونه وچ شول. نو وروره، دا خو ته په ځان باندې ظلم کوې، ځان سره زیاتی کوې. نو بالکل شرعاً تا ته اجازه درکړې، الله رب العالمین شرعاً اجازه لري چې ته روژې ونیسې. که الله رب العالمین صحتمند کړې، صحتیابې کړلې او صحتمند شوې، نو کولی شي چې قضایي بیا راوړې. او که دا مرض دې داسې همیشه وي، دوامدار شکل سره وي، نو کولی شي بیا چې دې روژې بدل کړې، روژو بدل کړې، فدیه ورکړي. نو چې دومره تکلیف درته رسیږي، روژه مه نیسه وروره، ښه روژه مه نیسه. تنها روژه ده، دا پوښتنه هم کړې وه چې تنها روژه ونیسم او که نه فدیه یې هم ورکړم. نه وروره، په تا باندې تنها قضایي ده، کفاره درمانی نشته او نه درمانی فدیه شته. نو تنها روژه ونیسه او د هغې قضایي راوړه. او که بیا نشې نیولی دوامدار شکل سره دا مریضي، نو بیا کولی شي تنها او تنها فدیه ورکړي د دې روژو نه. نوراجان ورور د شمالي وزیرستان پوښتنه کړې وه، اړیکه یې نیولې وه. پوښتنه یې دا وه چې دا نجونې خبرونه وایي په روژه کې دې کته کتل. ګرانه وروره، که نجونو ته کتل په روژه کې وي او که په بوزه کې وي، په رمضان کې وي که په غیر رمضان کې وي، نجونو ته کتل، زنانو ته کتل دا حرام دي او په ګناه کې شامل او داخل دي. اول نظر دا معاف ده شرعاً. یو انسان د روان د مسلمان روان ده او غیر اختیاري شکل سره یو زنانه باندې، نامحرمې زنانه باندې نظر ولګېد، نو اولنی نظر معاف ده. دوهم نظر که بیا څوک ګوري، نو دا به ګناهګاري وي او دا به د سترګو په زنا کې داخله او شامل وي. نو که هغه خبرونه وایي په ټلویزیون کې وي او که د ټلویزیون نه بهر وي، زنانو ته کتل دا، نامحرمو ته کتل دا په ګناه کې شامل او داخل دي. نازنین د دوغاباد نه اړیکه نیولې وه او پوښتنه یې کړې وه چې 400,000 روپۍ موټر مو اخیستی ده او هغه پیسې هم چا سره په شراکت باندې بندې دي. نو او د ګروي پیسې ده، هغه ګروي پیسې هم په قرضو باندې راخیستې دي او هغه یې چا ده په هغې باندې کور ګرو نیولی ده. نو کوشش کوي، دغه مسله بار بار بیان شوې ده چې ګروي خو جایز او روا ده. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. هذا قرض معاملة آية المداينة ذكر كي أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. ثقة وعيدة وأحكام الله ذكر كي تاسو چې قرض معاملة چا سره کوي، دا وي الله وي أولي كي او لیکل دي دوا عادلان وليكتب بينكم كاتب بالعدل، او يو عادل او منصف کاتب دي دا لیکنه وکي. واستشهدوا شهیدین من رجالکم، او په دې معامله باندې دوه ګواهان هم تاسو طلب کوي. نو چې داسې صورت ده چې اوس شاهدان نشته یا لیکونکی هلته نشته، بیا د ګرو مسله ده. د ګرو مسله جایز ده، خو د ګروي شي نه فایده اخیستل، ګټه اخیستل دا د ائمه او اربعو مسلک او مذهب دا ده چې دا په سود کې شامل او داخل ده. وخت موږ سره ډیر کم ده. ورزو د فرشتي خور پوښتنه کړې وه د کابل نه چې ملایان اذان کاوه او ما ګولۍ وخوړه، تکلیف راته
تکلیف راته نو کولای شي موبوس کلی نو خوراکي وخت لازم او مهم ده مونږ مخکې هم درته ویلي کچري وخت صبح صادق داخل شوی نو روژه دې خوړلې ده ته به باید دغې قضا راوړي او که نه وخت نه داخل نه وي او تا اوبس کلی وي او روژه نیولې وي اذانونو ته اعتبار نشته بعد اذان نه ډېر وخته کېږي او ډېر ناوخته کېږي صدقه فطر مور ته څوک نشي ورکولی ښه مور او پلار ته زکات وجوبی او فرضی صدقات د مور او پلار ته زوی او لور ته البته خور او ورور ته ورکولی شي لال محمد ورور د حسین خیلونه پوښتنه کړې وای سرسای د مانځنه مخکې په کار د کورسته په کار د ما وای اوس ورکړې د بالکل د ښه کار کړی ده کولی شي چې د اختر د مانځنه وړاندې صدقه فطر ورکي او دا مقبوله صدقه ده او که د مانځنه وروسته ورکي بیا هم د عامو صدقاتو غوندې اجر او ثواب کیږي مرسل د جلال آباد نه اړیکه نیولې وه وایي ختمونه مې ډېر کړي دي او سجدې تلاوت مې یادې نه دي وروره خورې نو کولی شي هر وخت یو پنځه لس سجدې کوه چې څومره وخت ته کولی شي هغه وخته پورې ته سجدې وکړه انشاءالله په هغې کې به الله رب العالمین تا ته منجوره کړي په ډېر تعصف سره ووایم بعضې پوښتنې د ورونو پاتې شوې چې دې ته به سبا زمونږ قدرمن ورور محترم ورور جناب شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب ځواب ووایي انشاءالله چونکه موږ سره وخت ختم ده د خبرونې د پای شیبې دی وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تاسو په لوی او بخښونکي څښتن تعالی سپارو هر چیرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.